السلام علیکم دوستانو، ټول افغانانو ته د مبارک وي. افغانستان په دریمه نړیواله شلوریزه لوبه کې آیرلینډ ته سخته ماتې ورکړه. افغان لوبغاړو نن ډیره زبردسته لوبه ترسره کړه. بیټسمینانو هم خپل مسؤلیت ادا کړ. رحمان الله ګربز هم نن 50 سیزه وکړه، ځکه په تیره ویډیو کې موږ پر رحمان الله ګربز باندې ډیرې نیوکې کړې وې چې نن د ښه وځلېدی، ښه لوبه یې ترسره کړه. ورسره نجیب الله زدران او حضرت الله عزازي هم ښه لوبه ترسره کړل، ډیرې منډې یې وکړې. او په بالینګ کې بیا نوین الحق ډیر زبردست بالینګ ترسره کړي، فضل حق فاروقي ډیر زبردست بالینګ ترسره کړي، او مجیب رحمان هم ډیر زبردست بالینګ ترسره کړي. یعنی نن افغانستان وځلېدی، لوبه یې وګټل، ښه لوبه یې وکړه، ویې ګټل. بلخوا بیا آیرلینډ لوبډلې هم ډیر زبردسته بیټینګ ترسره کړي، زبردسته لوبه یې ترسره کړه. که څه هم د دوی وکټې په پاور پلی کې 4 وکټې آوټ شوي وې، خو بیا هم په وروستیو کې د دوی دپاره ډاکرل او داسې بل لوبغاړي ډېرې زبردسته لوبه ترسره کړه، چې ډاکرل په وروستیو کې 50 سیزه هم پوره کړه او تر پایه پورې ناټ آوټ هم پاتې شو. یعنې دوی هم خپل کوشش وکړي، شل اورونه یې ولوبول، ډېره ښه لوبه یې ترسره کړه. خو دا چې بخت دوی سره یاري ونه کړه، دوی خپل کوشش پوره وکړي. یعنې افغان لوبغاړو نن ډېر زبردست بیټینګ کړی و، دوی ته غټ هدف ټاکلی و. که چیرې هدف د پرون راکم وای نو بیا به دوی په اسانۍ سره دا لوبه ګټلې وای. نن افغان لوبغاړو مسؤلانه بیټینګ ترسره کړی و، ښاري وضعیت یې منډې کړې وې، خپل مسؤلیت یې پر غاړه اخیستی و. نو دا دی چې په لومړۍ لوبه کې بریا خپله کړه. آیرلینډ د لوبې پچه وګټل، په خپله د بالینګ پرېکړه وکړه. افغانستان په ټاکل شوي 60 اورونو کې د 15 لوبغاړو په سوځېدو سره 109 منډې وکړې، چې 190 منډې هدف شو. د افغانستان لپاره حضرت الله عزازي په لومړي سر کې 29 منډې وکړې، په 40 توپونو باندې 4 څلوریزې 1 شپږیزه یې ووهله. او رحمان الله ګربز چې نن ډېر ښه وځلېدی، په 15 بالونو باندې 53 منډې وکړې، 8 څلوریزې 1 شپږیزه یې ووهله. ابراهیم زدران هم 14 منډې ترسره کړې. نجیب الله زدران په وروستیو کې په 18 بالونو باندې 42 منډې وکړې، چې 15 شپږیزې یې ووهلې. محمد نبي بیا هم نن نه وځلېدی، رن آوټ شو، 6 منډې وکړه. راشد خان په 0. د آیرلینډ لپاره لیټلي ډېر ښه بالینګ ترسره کړي، په 4 اورونو کې 90 منډې ورکړې، 2 وکټې واخیستې. هیډر 1 وکټه واخیسته، هند هم 1 وکټه واخیسته. د منډ هدف په تعقیب کې آیرلینډ په ټاکل شوي 60 اورونو کې د 9 لوبغاړو په سوځېدو سره 160 منډې وکړې، چې په لوبه کې د 190 منډ هدف په تعقیب کې آیرلینډ لوبډلې په ټاکل شوي 60 اورونو کې د 9 لوبغاړو په سوځېدو سره 160 منډې وکړې، چې د 22 منډو په توپیر په لوبه کې ماتې وخوړه. د آیرلینډ لپاره ډاکرل ډېره زبردسته په زړه پورې لوبه ترسره کړه، 58 ناکوزېدلې منډې وکړې، او هند هم 14 منډې وکړې، ټکر هم 11 منډې وکړې. د افغانستان لپاره په بالینګ کې نوین الحق ډېر زبردسته ښایسته بالینګ ترسره کړي، په 4 اورونو کې 38 منډې ورکړې، 3 مهم لوبغاړي وسوځول. فضل حق فاروقي په 2 اوره کې 11 منډې ورکړې، 2 لوبغاړي وسوځول. مجیب رحمان په 4 اوره کې 28 منډې ورکړې، 2 لوبغاړي وسوځول. محمد نبي په 4 اوره کې 38 منډې ورکړې، 1 لوبغاړی وسوځوي. افغانستان دا لوبه په 22 منډو وګټله. یادولو وړ ده چې د افغانستان او آیرلینډ ترمنځ د 15 نړیوالو شلوریزو لوبو لړۍ 4مه لوبه به د اګست په 15مه په بلفاسټ کې ترسره شي. که مو دا ویډیو خوښه شوې ویډیو در سره لایک کړئ. د نور تازه معلوماتو لپاره هم زموږ سره اوسئ. تر بلې ویډیو پر د الله په امان.